افغان مهاجرین له پاکستان هیواد څخه یو ځل بیا په زور ویستل کیږي. د درد، بېعدالتۍ او زغم کیسه. آیا تاسې کله هم دا فکر کړی که یوه شپه له خوبه پورته شئ دروازه ستاسې د کور وټکول شي او څوک درته ووایي چې دا هیواد نور ستا نه ده؟ په پاکستان هیواد کې لسګونه زره افغانان د همدې ډول برخلیک سره مخ دي. د هغوی کورونه، دوکانونه، ښوونځي هر څه پریښي اوس د یو داسې هیواد پر لور درومي چې په اړه لا دقیق معلومات نه لري چې په راتلونکي به هغوی له کومو ستونزو سره مخ شي. دا ویډیو د سیاست نه د انسانیت چغې ده تر پایه راسره وګورئ، ځکه چې دا یوازې د دوی کیسه نه ده، دا ستا او زما کیسه هم ده. راځئ له پیل نه تر پایه راسره تعقیب کړئ. له پاکستان هیواد څخه د افغان مهاجرینو په زوره ویستل یو درنه او پیچلې موضوع ده چې یا د موضوع پر بېلابېلو اړخونو باندې تاثیرات لرلی سي. اوس مهال په پاکستان کې شاوخوا 3 میلیونه افغان کډوال ژوند کوي. دوی د افغانستان له جګړو، فقر او نامنیو څخه د تېښتې په ترڅ کې پاکستان ته پناه وړې ده. دا کډوال نه یوازې په سختو اقتصادي او ټولنیزو شرایطو کې ژوند کوي، بلکې د بېلابېلو ستونزو لکه د کډوالۍ اسنادو نشتون، د کاري امکاناتو کمبود او د صحي خدماتو نشتوالي سره مخامخ دي. په وروستیو کلونو کې پاکستان حکومت د افغان کډوالو په اړه سخت سیاستونه غوره کړي. په ځانګړې توګه د 2023 کال په پای کې پاکستان اعلان وکړ چې افغان کډوال باید د ټاکلې مودې په ترڅ کې خپل هیواد ته ستانه شي. دا اقدام د افغانستان د حکومت غوښتنې ته ځواب و. پاکستان دې ته اړ شو چې د کډوالو د بیرته لیږد لړۍ پیل کړي او د هغوی په اړه خپل قوانین سخت کړي. د افغان کډوالو بیرته لیږدونې پروسه یو دردناک او پیچلی کار ده. دا کډوال چې له کلونو راهیسې په پاکستان کې ژوند کوي اوس باید خپل ژوند بیا له سره پیل کړي. دا پروسه د هغو خلکو لپاره ډیره درنه ده چې په پاکستان کې اوږده موده تیره کړې او خپل کورونه او ژوند یې له سره جوړ کړی. د کډوالو د بیرته لیږدونې پر مهال د هغوی لپاره د کار، تعلیم او صحي خدماتو تامین یو ستر چیلنج ده. د افغانستان وضعیت د دې کډوالو لپاره سخت ده. اقتصادي بحران، بېثباتي او ناامني هغه عوامل دي چې د کډوالو لپاره ژوند بیا په خپل هیواد کې ډیر ستونزمن کوي. د ډیرو افغان کډوالو لپاره بیرته راستنېدل نه یوازې د یو نوي ژوند پیل ده، بلکې یو دروند بار هم ده. د افغان کډوالو بیرته لیږدونه د بشري حقونو د سازمانونو لخوا هم په ټینګار سره څارل کیږي. د بشري حقونو تنظیمونکي وایي چې د کډوالو پر وړاندې هر ډول تاوتریخوالی یا بې ځایه لیږدول د نړیوالو قوانینو خلاف ده. دوی ټینګار کوي چې د کډوالو باید د خپلو حقونو په رڼا کې او انسان دوستانه چلند سره مخ شي. د افغان کډوالو مسله د پاکستان او افغانستان ترمنځ پر اړیکو باندې هم اغیز لري. د دواړو هیوادونو ترمنځ د قانوني او سیاسي اختلافاتو له امله د افغان کډوالو وضعیت هم پیچلی کیږي. افغانستان د خپلو کډوالو حقونو ته د پام اړولو پر موخه نړیوالې ټولنې ته هم غوښتنه کړې. د افغان کډوالو د بیرته استوګنې لپاره باید ځانګړې پالیسي او مرسته موجوده وي. د پاکستان او افغانستان حکومتونه باید ګډې هڅې وکړي ترڅو دا کډوال د بشري حقونو له مخې د کورنیو ته د ستنېدو یوه لار ومومي. په دې کې اقتصادي، ټولنیز او سیاسي ملاتړ ډاډ ورکول اړین دي، کوم چې یاد کډوال یاد مهاجرین نه لري. د کډوالو په ژوند کې رواني او ټولنیزې ستونزې هم لویې دي. د اوږدې مودې لپاره د بې ځایه کېدو او کړاوونو په ترڅ کې کډوال د ټپي شویو اړیکو او رواني فشارونو سره مخامخ کیږي. دا مسایل نه یوازې د کډوالو په فردي ژوند تاثیر لري، بلکې ټولنیز جوړښت ته هم زیان رسوي. د افغان کډوالو ستونزه یوه پیچلې انساني او ټولنیزه ستونزه ده. دا نه یوازې د پاکستان او افغانستان ترمنځ اړیکې اغېزمنوي، بلکې د کډوالو د ژوند پر ټولو اړخونو باندې منفي تاثیرات لري. د دې ستونزې د حل لپاره د دواړو حکومتونو او نړیوالو ټولنو لخوا ګټې هڅې اړینې دي، کوم چې وجود نه لري. په هیواد کې میشته افغانانو ته پکار ده چې د راستنېدونکو مهاجرینو مرسته او لاسنیوی وکړي، ځکه دا کیسه یوازې د مهاجرینو ورونو نه ده، بلکې دا کیسه ستا هم ده.
که نن ورځ څه کور لري ښوونځی لري خو دا ماشومان لټوي د هغوی ماشوم هم ماشوم ده د هغوی مور هم مور ده هغوی مرسته غواړي نه خیرات بلکې ملاتړ ته اړتیا لري ته څه کولی سې ډېر څه یو کمپله یو خوراک یو غږ یو وینا یو راټولونه حتی یو دعا هر څه معنا لري که موږ سره ودرېږو هغوی به یوازې نه وي موږ باید دا موضوع ژوندۍ وساتو رسنیو ته یې راواړو په ټولنیزو شبکو یې خپره کړو ملګرو ملتونو ته یې ولیږو دا چیغه باید غلې نشي ځکه که دا نن د هغوی ورځ ده سبا شاید ستا وي افغانان یوازې هغه نه دي چې شړل شوي افغانان هغه دي چې د بل افغان درد خپل ګڼي اوس یې وخت ده چې وښایو موږ لا ژوندي یو یو ملت یو وجود تر بیا ښه وخت ښې چارې الله مو مل شه